د مغیره رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی ان الله حرم علیکم عقوق الامهات الله پتا سو باندې حرام کړی ده د مور پلار نافرمانی کول چې دا بنه کوي مور ذکر کړی ده خاص په نورو حدیثونو کې مور پلار راځي مور ذکر کړی ده غو ذکر شو چې مور څه ده مور کمزوري ده دا غریب دی خپل حق تپوس نشي کول او سبحان الله یعنی کله کله دومره کمزوري شي سره ته حیران شي خدا په بچو کې غیرت او حیا نه کله دومره کمزورتیا درجه ته ورسي چې به دغه بچو نه هغه سني چې غوښته کم چې دې لپاره واجب دوايي نشي ویل خپل بچو ته دې به وسکی خپکی دوايي دومره د غریب کمزوري شي پلان لبیم که بچیونه ساتي ځان له بهر سو کسی چلو درک لګي همور ډېر کمزوري غریب کور کې راست بیا اخري او په اخري عمر کې سیم دغې نه ونونی جوړ شي بس ټول شي بس ظالمانی په دغه عمر کې په ګاډي کې کینې نه واقعیت دې سم ته ډېر زیاتې دي دا یو واقع بیانولو ګاډي کې کینولو بیمار و ډېر موت یې سګو هسپتال ته بوځه موت یې دعاګانې وکړې چې ته زموږ دومره خیال ساتي بیا یې بوتلم وزي کې داخله کړم ډېر خوش وې ازو بیا رانغې ما کسان دوی کوم چلته ګرځېدو راګرځېدو چې هلک به راځي بیا که نه به راځي تاسو ټلیفون وکړئ چې راشي هغه ورته وایي چې مور ورته یې دلته پرېښودي د هسپتال نه دی دلته هغه بوډا بوډۍ وي چې هغوی څوک نه وي بچي وشړي به موږ سره اوسېږي دی په دې نیت کښېنولو په ګاډي کې تاسو بوځم هسپتال وجه یې څه وه وی وجه یې دا و چې دی په خپل هغه زنانه وي وجه یې دا وه وی هغه په مخه ورته هغه ښځه لګیا وه چې ستا دا مور څه جاهله ورته کېده او زه تعلیم یافته ښځه یم موږ غټ خلک یو صفا دا قالینونه ټیلونه دې له چلو مې ورځي چې په قالینو خلک څنګه ګرځي او په ټیلونو څنګه ګرځي نو د هغه مېلمنو په مخ کې موږ وشرمئ هغوی ټول جاهلان دي نو که ته یا ما غوره که او یا د مور غوره که دا به ورته په مخه وي هغه بیا ښځه غوره کړه نو چې هسې هم هغه دي چې پوره هډوکي ترې جوړ شي نو الله په تاسو دا حرام کړې ده د مور پلار سره نافرماني ده حرام ده د هغوی نافرماني کول ومنع وهات او منع کول وهات او راکه بعض هغه دي که نه په څه باندې عادت دي په راکه باندې او ورکول والا دي نه د دغې به ورته نه وي دا لکه ډز چې دي بوک دوی هر ځای کې جي راکه والا دي خو ورکړې والا نه دي دې ځای کې مطلب دا دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دې نه منع وکړه چې د خلکو حقوق نه ورکوي او د خلکو نه مطالبات ډېر کوي خو بعضو دلته پکې له دغې هم کړې ترجمه هلته مسله د مور پلار ذکر شوه نو وایي چې او د مور پلار حق نه ادا کول منع کول وهات او د مور پلار نه مطالبات کول نه حق مطالبات مال دارک او مال دارک لکه دغه مطالبات به د جیدادونو ده بل زموږ ته زموږ والد صاحب خبره کوله د یو کس وي هغه به خپل پلار د دې ځمکې دپاره چې د ځمکه ترې لیکي د دې دپاره هغه دومره بوډه په کټ کې به په مخه وړو راوړو په کټ کې کله په شا دومره تکلیف به تېرو دا به په شا کړی وړو بیا به راوړو بوډا غریب یې تنګ کړی په ارام یې نه پرېښود د دې دپاره چې د ځمکه د دغه نه واوړي زما ته د دې سره غم نو دا څه سړی شو چې د ټول ژوند د الف نه د یا پورې هغه د ځمکې په خوا او شا کې دی
او بوډا غریبي تنګ کړی دی په کټ کې اچولی دی وړي راوړي ګاډو ته یې خیجي او کله یو ځي ته کله بل ځي ته صرف دې دپاره چې دی ګوتې ولګوي دی دستخطې وکړي د مال او جایداد ماته پاتې شي او پرون د کابل ما دا خبره کوم غم مه کوئ څنګه چې کوئ داسې به درسره کېږي د رب العالمین وعده ده